دا کورنۍ چارو وزارت تر اوسه د دغو واټونو د پرانیستل کېدو په اړه څه نه دي ویلي، خو لیدل کېږي چې ډېری خنډونه چې په واټونو کې لرې شوي، اوس ملکي موټر هم پر دغو لارو تګ راتګ کوي. هر وزیر داخله که دا اولین وادیش برای مردم یعنی می بود که ما می چکار از سر را وسو می کنیم، را را بروی ترافیک باز می کنیم، مگم یک چند وقت که در ازی گپ تیر میشه باز به ای گپ عاجز می مانم، ما فکر می کنیم به صلاحیت یا زیان نیستیم. په اوسنی وخت کې د کابل ښار په اصلي واټونو کې د خنډونو شتون پراخې ستونزې رامنځته کړي دي. دا د بهرنیو چارو وزارت واټ دی چې له کابو یو کال راهیسې سختې امنیتي تابیاوې پکې نیول شوي، او هغو موټرو ته چې د تګ راتګ کارتونه نه لري له دې لارې د تېرېدو اجازه نه ورکول کېږي. دا د اطلاعاتو او کلتور وزارت دی چې تیر کال پر نوموړي وزارت له ځانمرګي برید وروسته په سیمټي دیوالونو سره کلا بند شو، او د دغو دیوالونو په دې ځای کې پلې لارې بندې کړې. د مخابرات او معلوماتي ټکنالوژي وزارت چې د اطلاعاتو او کلتور وزارت په گاونډ کې دی، هغه هم اوس په سیمټي دیوالونو سره کلابند شوی، او دغه دیوالونه هم په پلې لارې رامنځته شوي دي. خو هغه سیمټي دیوالونه چې د کابل د امنیت قمندانۍ په مخ کې جوړ شوي، کابو نیمایي واټ یې نیولی دی. چار جاده است کلشار سه جاده شیا بن کدی یک جاده برای مردم اعلام داده که بردم مردم رفت آمد میکنه. وقتی دو دیوالو زان ساتی نو خلق بچو که دو ایزان ساتی که من ساتی لابل پلاو د پلازمینې په ځینو برخو کې اوس هم د دغو راز خنډونو جوړول دوام لري. دا په کابل کې د ملګرو ملتونو میلمستون دی چې د هغې تر څنګ پلې لارې د نیولو کار په چټکۍ سره روان دی. په داسې حال کې که د دې میلمستون په مخ کې واټ د بیا رغونې کار دوام وکړي، باید د دې میلمستون یوه برخه هم په واټ کې شامله شي. د ترافیکو د پولیسو دا شیان چې دا نه سسته کولی شي چې باید دا ایسته کېنه، دا چې د ګرد قانون چې د امریکایانو تیره میاشت یو شمېر معلولینو او معیوبینو په کابل کې لاریون وکړ، او له واټونو د دغو خنډونو د لرې کولو غوښتونکي شول. دوی چې نن یې د دغو خنډونو د لرې کولو لپاره وروستۍ نیټه ټاکلې وه، وایي چې حکومت او بهرنیو ادارو ته د دې کار لپاره لا زیات فرصت ورکوي، خو خبرداری ورکوي چې دغه کار باید ترسره شي. بل اگر ګپ حکومت ما را کس نګرفت، بل ما حاضر هستیم دوباره دست به یک تظاهرات بزرګ بزنیم. له دې سره سره د پلازمینې له واټونو د دغو خنډونو لرې کول به وخت واخلي، او په راتلونکي کې به روښانه شي چې دغه کار تر کومې کچې عملي کېدونکی دی.